مراتور نیوز ده نړیوال خبری شبکې لیدونکو سلام. د نن شپې خبری ټولګې ته ښه راغلاست. نن جمعه د 1391 هجری لمریز کال د وږې میاشتې څلورویشتمه چې د 2012 میلادي کال د سپتمبر له 14 نیټې سره برابره ده. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټکی. په غزنی ولایت کې د یوې ترافیکي پیښې له امله د 150 تنه وژل کېدل. د ولسمشر کرزي لخوا د باګرام له زندانه د بندیانو د خوشي کېدو په اړه د ولسي جرګې غبرګون. او په 2013 میلادي کال کې له افغانستانه د ډیری شمیر برټانیي ځواکونو د وتو احتمال. نوس هم بشپړ خبرونه. په غزنی ولایت کې د یوې ترافیکي پیښې له امله 150 تنه وژل شوي دي. د نوموړي ولایت امنیه قمانداني وایي یاده پیښه نن له غرمې مخکې د دې ولایت پابند ولسوالۍ کې هغه مهال وشوه چې 133 ډوله مسافر وړونکی موټر له یو بار وړونکي موټر سره وجنګېد. دا زیاتوي چې د پیښې په قربانیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. د دې ولایت امنیه قمندان د پیښې د رامنځته کېدو له امله د چلوونکو بې پامي ګڼي. بلخوا ولسمشر کرزي هم د یادې پیښې په اړه خپله خواشیني څرګنده کړه. نږدې یو کال کېږي چې د حقاني شبکې غړي په کونړ ولایت کې ځای پر ځای شوي دي. د کونړ والي وایي تر دې وړاندې د حقاني شبکې په دې ولایت کې هیڅ ډول فعالیت نه درلود، خو اوس مهال دې ډلې په کونړ ولایت کې هم خپل قمندانان ځای پر ځای کړي دي. بلخو د کورنۍ چارو وزارت هم د هیواد په یو شمېر سرحدي سیمو په ځانګړي ډول په کونړ ولایت کې د حقاني شبکې د فعالیتونو پخلی کوي او وایي دې برخو ته د زیاتو ځواکونو د استولو لپاره هڅې پیل شوې دي. د کونړ والي په دې ولایت کې د حقاني شبکې د فعالیتونو د زیاتوالي خبر ورکوي. د کونړ والي وایي چې له تېر کال راهیسې د هیواد په ختیځو کې نامنی پراخه شوې ده او همداراز د حقاني شبکې یو شمېر قمندانان هم دغو سیمو کې ځای پر ځای شوي دي. تا یک سال پیش ما ګروپ حقاني را د کونړ نه میشناختیم، ولی شما شنیده باشین که فرمانده کل ناتو یک وقت گفت که جنگ در شرق میره. یک شش یا هفت ماه پیش ما شنیدو دیگه آلی یک شش ماه هفت ماه میشه که باز گروپا را روان کردن و در اینجا آمدن. یک مثال شمی که ما یک معاون ولایت که از طرف از اونا تعیین شده بود اینجا دستگیر کرده و او از پکتیا بود و از گروپ یقینی بود. دا په داسې حال کې دی چې د کورنیو چار وزارت هم د هیواد په ختیځو سیمو کې د حقاني شبکې د فعالیتونو پراخیدل تاییدوي. با او امکانات که شبکه حقانی و اعضای شبکه حقانی در پاکستان داره میتونه با آسانی بالای مناطقی که این طرف مرز است حمله بکنه و دست به توطئه و حملات بزنه. درک ما هم همی بوده که در سال روان ما بیشترین توجه را به مناطق شرقی و مناطق سرحدی معطوف بکنیم و از تهدیدات کاملا آگاه هستیم و در یک سال گذشته بیشترین تلاش کردیم تا با فرستادن نیروی اضافی و اجرا و ترحریزی عملیات های نظامی ما بتانیم که مانع ورود هر نوع تروریست و یا تروریست هایی که مربوط شبکه حقانی و طالبا هستند شویم. کونړ ولایت د 1316 په لرلو سره پاکستان سره 240 کیلومتره ګډه پوله لري چې له همدې امله د زیاتو ناامنیو شاهد هم دی. دا په داسې حال کې ده چې د حقاني شبکه په هیواد کې د ډیرو ترهګریزو بریدونو مسؤول بلل شوی دی او په دې وروستیو کې دا شبکه د امریکا متحده ایالتونو لخوا د دې هیواد په تور نوملړ کې شامله شوې ده. یو شمیر کارپوهان په دې باور دي چې د امریکا پر سفارت خوست، پکتیا، وردک او کابل کې د حقاني شبکې بریدونه د دې لامل شول تر څو امریکا متحده ایالاتو دا شبکه په تور نوملړ کې شامل کړي. ویل کېږي چې اوس مهال د حقاني شبکه په پاکستان کې یو له سترو ترهګرو شبکو څخه شمېل کېږي چې ډیری غړي یې بهرنیان دي. در اوسه افغان سرحدي پولیسو ته داسې وسلې نه دي ورکړل شوي چې وکړی شي د پاکستاني پوځیانو د توغندیزو بریدونو پر وړاندې ورته عمل ترسره کړي. د سرحدي پولیسو لوی قمندان له تولونیو سره په یوې ځانګړې مرکه کې د هیواد پر سرحدي برخو د پاکستاني پوځیانو توغندیز بریدونه پر افغانستان د پاکستان ښکاره تېری ګڼي. له دې ټولو سره سره دغه افغان پوځیان ټینګار کوي چې د هیواد سرحدي ځواکونه د افغانستان له پولو د ساتنې وړتیا لري. دا کونړ ولایت پر یو شمیر سرحدي برخو د پاکستاني پوځیانو توپخانایي بریدونو له بل هر وخت زیات د افغانستان د خلکو غبرګون نه راپرولې دي. د دغو بریدونو د دوام په صورت کې د کونړ ولایت خلکو خبرداری ورکړی و که دا بریدونه ونه درول شي نو هغوی به د پاکستان په وړاندې جهاد اعلان کړي. دا ځل د سرحدي پولیسو عمومي قمندان د ورته عمل ترسره کولو لپاره د لازمو وسلو د نشتوالي خبره کوي. نه ما آرام شیشتیم
بلکه در جای خود موجود هستیم. یعنی حرکت نیست که بالمقابل ما با اونا مقابله نکردیم، حرکتی است که گفتم که از فاصله دور است و ما چنین اسلحه‌ای را که بالمقابله بالای از اونا انداخت بکنیم ایگه پا پیش ما تا هنوز موجود نیستن. در سرحدی پولیس و عمومی قمندان در پاکستانی پوځیانو د بریدونه د افغانستان په خاور روښانه تیرې بولی. د افغان چارواکي وایي چې د دغو بریدونو په اړه باید له پاکستان څخه پوښتنه وشي او د بریدونه ودرول شي. راکت پراګنی ها از طرف بیرون مرز، از طرف خاک پاکستان و یا از طرف پاکستانی ها که صورت می گیرد در حدود 20-25 30 کیلومتر دور از خاک ما به داخل خاک افغانستان تجاوز می شود که ما این مسائل در گذشته هم گفتیم. موضوعاتی است که پاکستان یا مثلا مملکت همجوار ما به شکلی از اشکال افغانستان مورد تهدید و تخت و تاج خود قرار می دهند. تر دوران کابل اسلام آباد ته خبرداری ورکړی و که د افغانستان پر سرحدي برخو د دې هېواد د پوځیانو د بریدونو مخاونه نیسي نو دا موضوع به د ملګرو ملتونو سازمان ته وړاندې کړي. خو لیدل کېږي چې تر اوسه هم پر افغانستان د پاکستاني پوځیانو د توپخانې بریدونو د مخنیوي په اړه د کابل هڅې بې پایلې وې او دا هم روښانه نه ده چې اسلام آباد د خپلو دغو بریدونو په ترسره کولو سره څه غواړي نندارې ته وړاندې کړي. ولسی جرګه باندې ورې اجازه ورنکړي چې ځان مرګ برید کوونکي د ولسمشر کرزي له خوا خوشې شي. د ولسی جرګې اداري پلاوي هغو مجرمینو ته سخت سزا د ورکولو غوښتنه کړې چې لاسونه یې د بېګناه افغانانو په وینو ککړ دي. د ولسی جرګې نایب منشي وایي تر دې وروسته به ولسی جرګه پر حکومت لازم فشارونه راوړي څو ولسمشر کرزی نور د ځان مرګ بریدونو طرحه کوونکي د بګرام له زندانه خوشې نه کړي. د ولسمشر کرزي لخوا د طالب زندانیان د خوشې کولو او له امریکایي پوځیانو څخه افغان پوځیان ته د بګرام زندان د سپارلو په اړه د اندېښنو په دوام ولسي جرګې د عدلي او قضایي ادارو لخوا د بګرام زندان د زندانیانو د دوسیو د څېړنې غوښتنه کړې ده. د ولسي جرګې اداري پلاوی وایي چې ولسمشر کرزی باید دې پیل ته رسېدلی وي چې له دې زیات د طالب زندانیان خوشې کول د سولې له لړۍ سره مرسته نشي کولی. البته مسئولیت ماست که فشار را وارد بکنیم، ولی تا وقتی که خودکامگی های آمد کرزی به این شکل ادامه پیدا میکنه من فکر نکنم مطابق با تجربه هایی که در گذشته داشتیم در این قسمت یک تغییرات مثبت رونما شود، ولی ما نمیخواهیم که با بیان این مسئله در حقیقت رفع مسئولیت بکنیم. ما هم تلاش ها و فشار هایی که در داخل پارلمان لازم است که مجرمینی که واقعا زنان، کودکان و مردم بیگناه و ملکی را از بین میبره اینا به کیفر اعمالشان برسند. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر استازي وایي چې د هېواد د قوانینو له مخې ولسمشر د زندانیان د خوشې کولو صلاحیت نه لري او اوس د ترهګرۍ په وړاندې د حکومت د مبارزې سیاستونه هم له ما سره مخ شوي او د جنایت کاره طالب زندانیانو خوشې کول به د خبرو میز ته د طالبانو په راکاګلو کې هیڅ مثبت اغیزه ونه لري. آنچه که تحت عنوان باج دادن و امتیاز دادن به شبکه های تروریستی توسط حکومت روی دست گرفته شد و تعدادی از زندانیان گروه های تروریستی از بند رها شدند بدون پیگرد عدلی و قضایی و بدون اینکه دوران محکومیت خود را سپری بکنند، این موضوع سبب شد که بر حجم ناامنی ها و خشونت ها در افغانستان افزوده شود. دا وینای په داسې حال کېږي چې څلور ورځې وړاندې د بګرام زندان ټول مسؤلیتونه افغان پوځیان ته وسپارل شوه. د ولسي جرګې دا غړي وایي سربېره پر دې چې د ولسمشر کرزي لخوا د دغو زندانیانو د خوشې کولو اندېښنې شته، د افغانستان حکومت د یاد زندان د ساتنې توان هم نه لري. د افغانستان د وحدت ګوند خبرداری ورکوي د افغان دولت لخوا د بګرام زندان د مسؤلیتونو اخیستو نړیوال له ترهګرۍ سره په مبارزه کې ناهیلي کړي دي. د یاد ګوند مشر وایي افغان دولت غواړي چې ډېری ترهګر له دې زندانه خوشې کړي. د پاند افغان دولت د یاد زندان د امنیت د ټینګښت وړتیا نه لري او د دې بندیانو خوشې کېدل د افغانستان راتلونکي سولې او ټیکاو ته ګواښ دی. بل خو د په هیواد کې د راتلونکو ولسمشرو ټاکنو د شفافیت په اړه هم بې باوره دی. د بګرام زندان د مسؤلیتونو په ترلاسه کولو کې د کابل د ناتوانۍ په اړه اندېښنې مخ په زیاتېدو دي. د مسؤلیتونو په زلون د افغان دولت او واشنګټن ترمنځ د ستونزو د راپیدا کېدو لامل شوي. له دې سره سره د بګرام زندان د مسؤلیت د ترلاسه کولو په لومړۍ ورځ د افغان دولت لخوا د یو شمېر زندانیانو خوشې کېدو اندېښنې زیاتې کړې. هزار نفری که در اونجا به اتهامات مختلف تروریستی و آدم کشی دستگیر شدن، اونها را میخواهند با یک تعاملی بگیرند و آزاد کنند که با سرنوشت از این مردم باز به کجا خواهد رسید از این سرزمین. مگر این همه تروریست دیگه کم بود که تروریست هایی که بندی هستن اونا را میلا کنن که اما کم بودی خود جبران کنن. هم در از حقا ده هواد راتولون کولس میشه ویشه کنو پولنده افغانستان دولت ده چلن پرچنگوالی هم نیو کوکره.
باز هم زمینه ها را طوری میسازن که همیشه یا خودش برنده باشه، یا یک تیمی را برنده بسازه، یا یک نفر از همون نزدیکای خود. نموړې په هیواد کې د قانونو ترمنځ بي اتفاقي پر رامنځته کولو کې حکومت تورن بولی او وایي چې د کابل په لویدیز کې د تیرې شنبې ورځې په پیښ کې دولت لاس درلود چې له امله یې څو تنه مړه او ټپیان شوه. بل خو د برېښنا پوځي قومندان له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د خپلو سرتېرو د پاتې کېدو د کره شمېرې په اړه خبرې کړې دي. د ګارډین ورځپاڼې د رپورټ له مخې د برېټانیا دفاع وزیر وایي د هیواد د پوځي قومندانانو پیغامونه په ډاګه کوي کېدای شي چې په 2014 میلادي کال کې ډېری شمېر برېټانیي سرتېري له افغانستانه وځي. خو د برېټانیا دفاع وزیر زیاتوي چې په دې اړه تر اوسه هیڅ وروستۍ پرېکړه نه ده شوې. د برېټانیا دفاع وزیر له ګارډین ورځپاڼې سره په مرکه کې له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د یو شمېر برېټانیي سرتېرو د پاتې کېدو په اړه د خپلو قوماندانانو د نظرونو د تبادلې خبره کړې او وایي چې پر دې پرېکړه باید بیا کتنه وشي تر څو څرګنده شي چې کومه شمېره برېټانیي پوځیان په افغانستان کې پاتې شي. زموږ د قومندانانو پیغامونه ښیي چې امکان لري په 2013 میلادي کال کې له افغانستانه زموږ د زیاتو سرتېرو د وتو زمینه برابر شي. په دې سال کې چې شپږ میاشتې وړاندې د هغوی پیغام ده و تر کومه حده چې کولی شو په افغانستان کې زیات سرتېري وساتو. زه فکر کوم چې هغوی اوسمهال له اوضاع څخه راضي دي. ګارډین ورځپاڼې د دې لوړ پوړي برېټانیي چارواکي له قول لیکلي چې د افغانستان حکومت باید له اروپا سره د سولې پر خبرو تمرکز وکړي. د هغه په وینا د جګړې په ډګر کې د اورپکو څارل او وژل د حل یوازینۍ لار نه ده. د برېټانیا دفاع وزیر زیاتوي چې د افغانستان حکومت باید له خپلو هغو ګاونډیو سره چې د افغانستان په اوضاع کې مهمه ونډه لري ډېر کار وکړي. له دې سره سره د برېټانیا دفاع وزیر په افغانستان کې د امنیتي وضعیت له ښه والي خبر ورکوي او وایي چې اوسمهال افغان امنیتي ځواکونه د دې هیواد د سترو ښارونو د امنیت د ټینګولو توان لري. ټاکل شوی چې ولسي جرګه سبا درې نوماند وزیرانو او د ملي امنیت د لوی ریاست نوماند ته رایه ورکړي. تر دې وړاندې افغان دولت بسم الله محمدي د ملي دفاع د نوماند وزیر، مجتبا پتنګ د کورنیو چارو د نوماند وزیر، عزیز الله لودین د سرحدونو قبایلو چارو د نوماند وزیر او اسد الله خالد د ملي امنیت د لوی ریاست د نوماند په توګه اعلان کړي وو. ولسی جرګې ته د حکومت وړاندیز شوي څیرې تر دې وړاندې هم په حکومت کې ونډه لرونکي کسان وو چې له دې ډلې اسدالله خالد د کندهار او غزنی د والي د ملي امنیت د شورا غړي او د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزیر په توګه دندې ترسره کړي او بسم الله محمدي هم تر دې وړاندې د لوی درستیز او کورنۍ چارو وزیر په توګه دندې ترسره کړي دي. له دې سره سره جنرال مجتبی پتنګ د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې قومندان او د درې سوه درې په میرزون د پولیسو قومندان په توګه کار کړی او عزیز الله دین محمد هم د کابل والي او د ولسمشر کرزي د ټاکنیزو مبارزو د چارو د مسؤول په توګه دندې ترسره کړي دي.